Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to another video lecture of Mathematics Class 4th Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Peshawar. Unit number 3 Fractions munga shuru kadiyo. Nan ba munga ko question number 2 solve the given fractions. Landi mungla fractions era kardi mungti videla solve kai. کمونږ وګورو نو ټولو کې ملټیپلیکیشن ساین لګېدل دی مطلب دا دی چې ټول له ملټیپلای کول دي راځئ چې شروع کړو فرست کوېسچن دی موږ سره دوه فریکشنز یې موږ له راکړ دي 6/2 انټو 3/6 ټولو کې اول به څه کوو ګورئ طریقه یې څه ده نومینیټر به نومینیټر سره ملټیپلای شي او ډینومینیټر به ډینومینیټر سره ملټیپلای شي نو 6/2 انټو 3/6 دا به موږ سره څه برابر راشي 3 او لاندې ډینومینیټر به دواړه یو بل کې ملټیپلای شي 6 into 3 18 2 into 6 12 صحیح شو اوس به دې له مونږه سمپلیفای کو سمپلیفای مطلب دا دی اوس به داسته نمبر ګورو که دا دواړه پې ډیوایډ کیږي نو ډیوایډ به کو که مونږ وګورو نو 12 هم په 6 ډیوایډ کیږي او 18 هم په 6 ډیوایډ کیږي نو 3 6 is 18 او 2 6 is 12 نو مونږ سره د دې انسر سره راغی 3/2 دا موږ سره د دې انسر راغی دغه شان بی نمبر کوېسچن دی موږ سره 9/11 انټو 5/10 نومینیټر به نومینیټر سره ملټیپلای شي او ډینومینیټر به ډینومینیټر سره ملټیپلای شي اوس که موږ وګورو Now 9 into 5 so barashi 45 divided by 11 into 10 ممسر راشي 110 اوس دا دواړه چې کوم دي دا دواړه په 5 منطقې کې ډیویزیبل دي نو دا چې موږ په 5 منطقې کې ډیوایډ کړو دې نه به څه شیز راشي دې نه به راشي 9 او دا چې په 5 منطقې ډیوایډ کړو دې نه به راشي 22 نو د فاینل انسر به موږ سره سره راشي 9/22 دغه شان سی پارت دی موږ سره سی پارت کې موږ له دایره کړي دي یو خو موږ سره دا راغی فریکشن اوس بل چې کوم دی هغه موږ سره مکسډ نمبر دی اول به دی له موږ له پراپر فریکشن ته بدلول راځي نو هغې طریقه څه ده چې نامینیټر به ملټیپلای ډینامینیټر به ملټیپلای شي هول نمبر سره او بیا به پکې نامینیټر چې کوم دی هغه به 8 شي نو دا به موږ سره سره شي 3 into 4 plus 3 divided by او ډینامینیټر به هغه زوړ راشي دا به شي موږ سره 3/17 into 3 into 4 12 12 plus 3 15 divided by 4 صحیح شو اوس دا چې مونږه ملټیپلای کو نو نومینیټر به نومینیټر سره ملټیپلای شي او ډینومینیټر به ډینومینیټر سره ملټیپلای شي نو دې نه به موږ سره سره شي 3 into 15 45 او دغه شانته کې 17 into 4 دا به موږ سره څو راشي دا به موږ سره راشي 17 into 4 به موږ رف کې ملټیپلای کو 7 4 is 28 نو 8 به موږ لاندې ولیکو او 2 به کیری لاړ شي 4 1 is 4 او کیری به پکې 2 8 کو نو دا به موږ سره څه شي راشي 68 دا د دې انسر راغی دغه شان डी नंबर पार्ट ته موږ سره
डी نمبر پارت کې دواړه موږ سره مکسډ نمبر دي نو اول به دې له موږ له فریکشن ته چینج کول راځي نو دا به څه راشي موږ سره 7 into 7 plus 1 divided by 7 او دا به څه راشي 1 into 8 plus 5 divided by 8 7 7 49 plus 1 50 او دا به څه راشي 1 8 is 1 1 8 is 8 او 5 چې پکې 8 کو نو دا به راشي 13 او دا به لاندې ډینومینیټر راشي صحیح ده که نه اوس ګوره اوس دا په 2 منت کې ډیوایډ کیږي دا به 4 راشي او دا په 2 منت چې ډیوایډ شه دا به راشي 25 دې له موږ اوس داسته لیکلی شو 25 into 13 divided by 7 into 4 اوکې نو دا به موږ سره سره شي رف کې به دا موږ ملټیپلای کو 25 into 13 into 5 into 13 دا به څو راشي 3 5 is 15 1 به کیری لاړ شي 6 7 0 5 2 answer به څه راشي 5 2 1 کیری 3 څه answer راغی 325 7 4 28 دا موږ سره د دې answer راغی دغه شان نیکسټ پارت دی موږ سره دا به موږ اوس سالف کو نو اولنی موږ سره پراپر فریکشن دی او دې له به اوس موږ مکس نمبر نه کنورټ کو فریکشن ته نو دا به موږ سره سره شي 1 into 6 plus 5 divided by 6 into 5 by 6 دې نه به سره شي 2 9 6 plus 5 11 اوکې دې نه به څه شي راشي دا موږ داسته لیکلی شو نامینیټر به ټول یو بل کې ملټیپلای کو او ډینامینیټر به ټول یو بل کې ملټیپلای کو دا اوس به موږ سره سره شي 2 into 11 22 22 into 5 دا به موږ سره راشي 110 او لاندې به موږ سره څه شي راشي 9 into 6 54 54 into 6 54 into 6 به موږ سره سره راشي دا راغی اوس دا په 2 منت کې اول ډیوایډ کړئ دا به راشي 55 او دا په 2 منت کې ډیوایډ کړئ نو دا به موږ سره سره راشي دا به موږ سره راشي 162 نو فاینل انسر موږ سره سره راغی 55 162 دا موږ سره د دې انسر راغی نیکسټ پارت دی موږ سره 8 مکس نمبر کنورټ کړئ 8 into 12 next number 33 او plus 8 دا به موږ سره راشي 41 5 into 7 دا اوس دواړه په 4 منت کې ډیوایډ کیږي نو دا به موږ سمپلیفای کو موږ سره به څه شي راشي 2 into 3 and 51 5 نامینیټر به ټول یو بل کې ملټیپلای شي او ډینامینیټر به ټول ملټیپلای شي دا به څه شي راشي 10 دا چې موږ درې واړه ملټیپلای کوو موږ سره به راشي 410 او دا چې موږ ملټیپلای کوو نو دې نه به موږ سره څه شي راشي دې نه به موږ سره راشي
231. ओके نو دا موږ سره د دې انسر راغی. لاست پارت دی 4/3 into 1/4 into mixed number به کنورټ کو 10. $77 or 10. Okay, the four سره به کټ شي سره به څه شي پاتې شي 1 into 1 into 77 او لاندې به څه شي پاتې شي 10. نو موږ سره به راشي دی نه 77 divided by 30. دا د دې انسر راغی. دا موږ سره د ایکسرسایز 3 کوېسچن نمبر 2. که څه قسم مسله وي پکې نو تاسو کمنټ کولی شئ او کمنټ کولی شئ، تاسو چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ. تھینک یو.